کچری مونږ دی داس انسان سره خبرې کو چې داغي په جبه مونږ نه پویو اغه عربي وای انګلیش وای اردو وای داسې قسم نور جبی اغه وای خدای په خبرو باندې مونږ نه پویو او هغه سم په خبره باندې نه پویږي څنګه مونږ د خپل موبایل په مدد سره کولې شو چې دی موبایل سره مونږ اغه داغه په خبره ځان پوهو او په خپل خبره باندې هغه پوهو څنګه بکو ویډیو ډیر زیاته ضروری ده او ډیر زیات جالب معلومات دي نو ویډیو راستار اخیره فورې وګورئ او د خپل مرګرو سره هم شریک کړئ اوس دلته کې ګورئ تاسو ته به دا طریقه ښایم دلته به تاسو ته سکرین ریکارډینګ ښکاري ټوله طریقه تاسو سره شریک کوم لومړی به مونږ راوکړو داسې به مونږ کوو چې یاره مونږ به راشو ګوګل پلی سټور ته د دې لپاره مونږ یو اپلیکیشن ځان سره په موبایل کې ساتو د هغې په مرستې سره به مونږ دا کوو زه بلته راشم ګوګل دلته به سرچ کوم ګوګل ٹرانسلیٹ در گوگل یو خپل اپلیکیشن دی ڈزت سیکیور اور ڈزت خپل خی اپلیکیشن دی دا گوری ما سره آلری ڈاؤن لوڈ دی نو ما ته خچ اپ ڈیٹ ایکا جو تاسو طریقہ خیم گور دی ما سره پیل ڈاؤن لوڈ دی اوس پر سره شمه د اپلیکیشن نن سره داسې خلاص کم گوگل ٹرانسلیٹ اوس اسی مثال طور اوس ما سره کست ای خبری کی اغه عربی دی او زه پښتو ویم زما خبر اغه نه پوی کی داګه خبر باندې نه پوی کم څنګه بکوم دلته پر راشم لومړی چې کوم دی زه بولم عربیک ځکه چې ما سبا یو کس خبرې کوي هغه عربي وایي بیا د دویم اپشن درې غښونه دی خو تاسو وګورئ د دویم اپشن چې کوم دی دی کې اردو زه پښتو ولیکم چې د هغې خبرې ما ته پښتو کېږي بیا به څه کوم دلته کې وګورئ دی کنورسیشن موډ ته به دا زه واړم دي ته را به شم دا کومه د مایک دا کومه نشان چې ما ته ښکاري په دې نشان به زه داسې چې کله ما ته هغه عربي خبرې کوي عربي وایي یا انګلیش وایي اردو وایي هغه به هغې لینګویج به دلته لګوم بیا به زه په دې نشان باندې داسې دا به ځان سره داسې نیسم داسې دي ته پرمیشن د مایک وړي دا به زه ورکم ګوره مایک پرمیشن دی مې ورکم مایک اوس ګورې دلته کې اوس یو ما دا کوم خبره کې زه دا اپشن داسې ونیسم او هغه خپله خبره کوي کوي بیا هغه خبره ختمه کې ځینې بیرته ګوته اوچته کوم دا هغه چې کومې خبرې وي هغه ډایرکټ ما هغې ترجمه ته راشي پښتو کې اوس دلته خو ما سره څوک نشته چې هغه عربي وي انګلیش وي سو تاسو پریکټیکلی پوهېږم خو تاسو دن سره دې خبره باندې ځان پوهېږئ اوس بیا هغه ته خبره کوم په خپل خبر هغه به کوم څنګه بکوم صرف دا کوم د غشت نشانه چې د بزا واپس وم پښتو به دې سره ترونم عربي به دې سره ترونم چې زه پښتو کې خبرې کوم هغه هغه ته عربي کې اوري نو څنګه بکوم اوس ګور داسې ما اپشن باندې کلیک کوم اوس کزه داسې کوم چې دلته کې دا اپشن دې ونی سم او پښتو يم هغه ته کې په خپل اولی کې لښ نو نه کېږي ځکه چې پښتو را شاته پاتې ده د دنیا وس مخکې نه تل چیرې موږ پښتو وایو هغه کیبورډ را وخلې موږ څنګه موږ پښتو داسې لیکو په لاس باندې مثال تور زدا سې لیکم مول کو تاسو زما سره مرسته کولې شي اوس غوړم چیر دلته کې یو عربی دی عربی وي زغه پوی کوم ګور دا ما د خی چیر په عربی کې عربی کې ودا څنګه وي ګور حل بی امکانیکا مساعدتي دا ما ته چیر دا سی تاول دا مطلب دا شو چې تاسو زما سره مرسته کولې شي کوم خلک چې په عربی باندې پویږي ما ته کمنټ وکړي چیر دا سونه ترجمه دې سټ ټاو کنه دا کوم چې خلک په عربی پویږي اوس ګور زوم چې دا زب انګلیش ته ورنم چې ما ته په انګلیش کې ګوره د مته انګلیش کې وړو آی کین یو هیلپ می ګورز به لګولم د شمه اکس ته پلی کولم شم کین یو هیلپ می کزه عربی کې مشو کنه زبدا سی دا د وایس ته نشان چې کلوم ګوره دا تاسو په سوري ګوره دا تاسو کار تاسو سم پښتو لګ شاته پاتې را نور د ګوګل ترانسلیټ په دې طریقه سره تاسو کول شئ چې خپل ضرورتونه مطلب حل کړئ تاسو په نوې د سی بل هوا ته تلی ال تاسو ژوند کوئ تاسو ته ډېر ستونزې راځي تاسو د هغه ملک د هغه زمان نیوز ده دې سره تاسو زبانه مزه کول شئ او د خپل وخت سره تاسو د دې اپلیکیشن په مرستې سره خپل خبره باندې ځان پوه کول شئ د بل په خبره باندې هم ځان پوه کول شئ خپل خبره هم بل کس پوه کول شئ دې اپلیکیشن استعمال وکئ او بیا به سم سره کمنټ هم وکړئ چې دا اپلیکیشن تاسو خوښ شو کنه امید لرم ویډیو خوښ شي ویډیو را سره لایک کړئ د خپل ملګرو سره هم شریک کړئ ان شاء الله ملاقات پکې به بل نیو ویډیو کې دلیل لا پامن.